اوس په موږ څه ته لاړ شو، اوس په موږ لاړ شو مارکیټ ته، چې فار ایگزامپل تاسو ټیک ټاک شاپ شروع کوئ، نو په ټیک ټاک شاپ په کم کنټري کې مطلب نن سبا اویلیبل دی چې تاسو په بزنس کولی شئ. ټول نړۍ او غټ مارکیټ زموږ سره کم دی یونایټډ سټیټ دی. ګور تاسو څومره مارکیټ پلیس یې وګورئ، که هغه امیزون دی، که ای بی دی، که والمارټ دی، په هغې کې د ټول نه ښه مارکیټ کوم یو وي؟ یونایټډ سټیټ یا امریکا وي. د هغې وجه څه ده چې هلته کې خلک چې کوم دی زیات دی، مطلب پاپولیشن هم سیوا دی. بل د هغې ځای خلک آنلاین پرچیسینګ زیات کوي بنسبت د انسټور چې کوم پرچیسینګ وي فزیکلي. نو زموږ سره یو په ټیک ټاک شاپ کې په یونایټډ سټیټ کې هم تاسو ځان له اکاونټ کولولی شئ. ټیک ټاک شاپ نن سبا یونایټډ سټیټ کې کار کوي، هلته شاپ شته دی. په یونایټډ کینګډم کې دی، مطلب کوم چې یو کې ورته موږ وایو. او په ایشیا کې، په انډونیشیا کې دی، کوم چې ایشین ریجن دی. او ملیشیا کې دی، فلپاین کې دی، سنگاپور کې دی، تایلند کې دی، ویتنام کې دی. ګوره که تاسو ته به پته وي چې امیزون هم په سټارټ کې صرف د یونایټډ سټیټ نه سټارټ اخیستی و. اوس هغه اوورآل د ورلډ چې کوم دی، په دوبۍ کې شته، په سعودي کې شته، داسې په هر یو کنټري کې، اټلي کې، فرانس کې، په هر یو کنټري کې اوس امیزون باندې کار کیږي. مطلب امیزون خپل سیلینګ پلیټ فارم چې کوم دی موجود دی. او ټیک ټاک شاپ چې کوم دی دم په دې لږ ټایم کې، مطلب د دوی څه دی 2 ایئر کېږي. په 2 ایئر کې د دې کنټري ته ایکسپینډ کړي دا خپل بزنس. دا به د مخې ته اوس چې څنګه اوورآل د ورلډ امیزون ایکسپینډ شوی، داسې به ټیک ټاک شاپ هم ایکسپینډ کېږي. موږ دا نه وایو چې یاره امیزون ښه نه دی، امیزون د ټولو نه ښه مارکیټ دی، خو په هغې کې چې څومره بجټ لګي او څومره مطلب د هغوی پالیسي سټرکټ ده، نو دغه شان ټیک ټاک شاپ نه دی. نو ټیک ټاک شاپ ایزي دی بنسبت د امیزون، نو دواړه ښه مارکیټ پلیسز دي. څنګه چې امیزون په غونډه دنیا کې ایکسپینډ شوی دی، داسې به ټیک ټاک شاپ هم اوس د ټایم سره سره څه کېږي، دی به هم په نور مارکیټونو کې څه کېږي، دا به دی ایکسپینډ کېږي. نو څنګه چې په امیزون په غونډه دنیا کې خپل بزنس ایکسپینډ کړي، دا شان به ټیک ټاک شاپ ایکسپینډ کړي په مزه مزه. او د ټیک ټاک شاپ سره چې کوم دی الریډي شته دي کسان، که نه انفلوئنسرز پکې شته دي، الریډي کسټمر سره ډېر دي، ځکه یو سوشل میډیا پلیټ فارم دی. نو زما خپل مطلب ایکسپیرینس دا دی، او زه هم خپله دا وایم چې یاره د امیزون په نسبت په ټیک ټاک شاپ پر روان وخت کې سي، دا به یو ښه مارکیټ وي. اوس په الحال به دې مارکیټونو کې دی، اوس د دې بیا ریکوایرمنټس دي ان شاء الله چې کله بیا سټور سیټ اپ ته موږ ځو، تاسو به ځان سټور څنګه جوړوئ، نو په هغې کې به ان شاء الله تاسو ته بیا هم صحیح شو. او ټیک ټاک شاپ اوورویو ده. ګوره ټیک ټاک شاپ خو ان شاء الله تاسو ته به ډیټیل سره مخ ته پریکټیکلی کېږي، خو صرف په دې ننني کلاس کې بس تاسو ته اوورویو درکړم. اوورویو مطلب څه دی چې فار ایگزامپل په ټیک ټاک شاپ تاسو څنګه اوپن کړئ، چې په دې کې تاسو ته مخې ته په فرنټ باندې څه ښکاري، او هغه څه فنکشن دی یا څه کار کوي. صحیح شو. دا اوس فار ایگزامپل یو ټیک ټاک شاپ دی، تاسو ته ما دا اوپن کړه، دا موږ یو نوی ټیک ټاک شاپ دی، اوس په دې باندې ډراپ شپینګ سټارټ کوو. صحیح ده. ګوره په دې کې ټول نه مخکې تاسو کله ټیک ټاک شاپ اوپن کړئ، دا صرف هغه اوورویو ده. بیا ډیټیل سره ان شاء الله اډرس شو، پروډکټ شو، مارکیټینګ شو، افیلیټ شي، دا به ډیټیل سره بیا وایو، هغه کورس کې مخې ته راځي. دا صرف جنرال اوورویو ده چې تاسو ټیک ټاک شاپ وینئ، چې ټیک ټاک شاپ څنګه وي. دا ټیک ټاک شاپ دی زموږ سره، او د دې انټرفیس ډېر زیات ایزي دی. صحیح شو. ګوره دلته نه ټول نړۍ تاسو ته جی ایم وي ښیي. جی ایم وي څه ته وي؟ مطلب تاسو چې کوم سیل شوي او د سیل ټوټل چې کوم اماونټ یې به تاسو دلته شو کېږي په 7 ډیز کې. صحیح شو. دلته 7 ډیز لیکلی دي، ځین تاسو دا ټوډے ته مړولی شئ او لاست 20 ډیز ته مړولی شئ. ٹھیک شه. تاسو که اوس وایئ چې یاره زما په 20 ډیز کې سیل څومره شوي، دا به تاسو 20 ډیز ته کوئ. که تاسو وایئ زما په نننۍ ورځ کې څومره سیل شوي، دا تاسو ټوډے ته کوئ. او دغه شان دی دلته به تاسو ته ټوډے سیل، 7 ډیز سیل او 28 ډیز سیل کمپلیټ شو کېږي. دی خو بایر دی چې یاره مطلب ستا نه څونه کسانو پرچیسینګ کړی، مطلب څونه کسټمر ستا نه پرچیسینګ کړی. ټیک شه. دلته زموږ سره څه دي؟ آرډر اس کے یو دی. اس کے یو د یو پروډکټ چې کله موږ لیسټ کوو، په لیسټینګ کې به تاسو ته زه بیا اس کے یو وایم چې اس کے یو څه ته وي. نو هغې له موږ یو نمبر ورکړو د خپل ځانه چې یاره دا نمبر دی، نو هغې د اس کے یو نمبر وي. نو دلته دې تا ته دا شو کړي چې یاره ستا ټوټل سیل څومره شوی دی، ستا نه څونه بایرو پرچیز کړی دی، او څومره پروډکټ یې ستا نه پرچیز شوي دي. صحیح شو. اس کے یو مطلب د پروډکټ له چې موږ کوم یو کوډ ورکړی وي هغه یادي. دلته ویزیټرز دي چې مطلب په 7 ډیز کې ستا سټور ته څومره ویزیټر راغلي. صحیح شو. دلته اوس 47 ویزیټر راغلي زما سټور ته. دا زموږ سره صرف جسټ یو فرنټ دی. دلته اډر ټو شپ دی، دا ټو ډو لیست کې دلته چې کوم لاندې ښکاري، تا ته چې کله اډر ریسیو شي، نو اډر چې تا ته ریسیو شي او تا ته کوم ځای کې ښکاري، د اډر ټو شپ کې به تاسو ته ښکاري. بیا چې کله تاسو ته ریټرن شي، ریټرن اډرز به تاسو ته دلته کې شو کېږي، پینډینګ ریټرنز دي. صحیح شو. دې باندې تاسو کلیک کړئ، دلته تاسو کلیک کړئ، تاسو بیا مخې ته ځای نور شو کېږي به. هغه به انشاءالله بیا مخې ته موږ وایو. اوس صرف جنرال اوورویو ده چې تاسو ټیک ټاک شاپ ووینئ، او په هغې کې چې کوم تاسو ته په فرنټ باندې څیزونه ښکاري چې تاسو هغه دغه کړئ. صحیح شو. دلته چې تاسو ته کوم اډرونه راغلي به تاسو ته دلته شو کېږي. بیا چې تاسو کله هغه شپ کوئ به څنګه، دا ټول به انشاءالله بیا مخته کورس کې پریکټیکلي راځي. اوس زه صرف تاسو ته جنرال هغه ښیم. دلته څه دي؟ انریډ کسټمر میسیجز دي. فار ایگزامپل تا ته یو کسټمر میسیج وکړي، هغه میسیجونه به تاسو ته دلته ښکاري. دا په فرنټ باندې تاسو ته ځکه شو کېږي، دا کوم څیزونه چې تاسو ته ډایرکټ شو کېږي دا ضروري څیزونه دي. ځکه چې تاسو ته اډر راغلی، نو اډر به تاسو په 24 غنټو کې یا په 48 غنټو کې تاسو شپ کوئ، نو تاسو دلته ډایرکټ شو کېږي. تاسو څنګه سټور کولو که تاسو ته ډایرکټ شو کېږي. پینډینګ ریټرن دی، ریټرن به تاسو ایکسپټ کوئ،
نو هغه هم تاسو ته شو کېږي. دلته چې تاسو ته کسټمر میسج وکړي هغه میسجونه هم تاسو ته شو کېږي. صحیح شو. د کم پروډکټ چې تاسو سره سټاک لو شي، مطلب تاسو سره انوینټری کم شي، نو تاسو ته دلته هغه هم شو کېږي چې تاسو سره د څونه پروډکټ انوینټری سره دا لو ده. ځکه دا سره لپاره ضروري او لازمي سيزونه دي، ځکه تاسو ته ډایرکټ په فرنٹ باندې شو کړی دي. بیا دلته څه شو ریویو دي، کوم چې ستا کسټمر ته فیډبیک درکړي دا فیډبیک دي. بیا دلته اډرز دي، د سایت ته کوم وګورو، سایت ته زموږ سره دي اډرز دي، پروډکټس دي. د اډرز نه موږ د اډر چې څومره سيزونه دي ټول موږ مانیج کولی شو. دلته بیا زموږ سره دي پروډکټس دي، د پروډکټس لیسټینګ شه، د پروډکټ چې څومره دغه دي ډیټیل دي، نو هغه موږ د دې ځای نه چینج کوي را چینج کوي شو. بیا دلته مارکیټینګ دی، دا مارکیټینګ چې کوم دی نو دا مارکیټینګ زموږ سره دا پیډ دی، دا په پیسو دی. دا افیلیټ دا زموږ سره پری مارکیټینګ دی. دلته کې دا لیو ویډیو دی، فار ایگزامپل د ویډیو په ذریعہ باندې ته خپل پروډکټ سیل کوي. دلته گروث دی چې راستا سٹور مخې ته روان دی او کنه مطلب ستا سٹور گروث کی او کنه نو ټول تاسو ته دلته ښکاري. دا به ان شاء الله بیا مخ ته ډیټیل سره وایو. صحیح ده. ایپس اینڈ سرویسز دی، ورکه فار ایگزامپل تاسو ډراپ شیپینګ کوئ او تاسو دې سره سی جی نه تاسو ډراپ شیپینګ کوئ، دلته به تاسو چې د ایپس ته راشئ، په ایپس کې به تاسو سی جی ښکاري. سی جی سره تاسو ډایرکټ خپل سٹور کنیکټ کړئ نو تاسو اډر چې کوم دی دا به اتوماتیکلی بیا بایپاس کیږي. صحیح شه. دلته انالیټکس دی، انالیټکس کې تاسو ته د سیل چې کوم ګراف دی هغه ګراف شو کیږي. اکاونټ خل دی، تاسو اکاونټ مطلب تاسو داسې غلطي وکړئ، دا غلطي په وجه تاسو اکاونټ خل خرابېږي سمېږي ټول تاسو دلته شو کیږي. دلته فینانس دی. صحیح شو. دا چې کوم د پیسو څومره معامله دا ټول بدل تاسو شو کیږي. دا صرف څه شی د ټیک ټاک شاپ یو جنرال اوورویو ده چې ټیک ټاک شاپ کې څه څه دي. نو دا ان شاء الله ټیک ټاک صرف جنرال اوورویو